پیغمبر اول د کور نه آغاز وکړه. نو قرآن وی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ وَأَنذِرْ خبردار کا پویا کا اویروا دا شرک دا انجامنا دا کفر دا انجامنا دا اللہ دا نافرمانے دا انجامنا خبردار کا دا خلق پیغمبر کم خلق الاقربین خپلوان قریبی رشتہ داران. امام الانبیاء دا خپلوان راجم اکڑی دی دعوت ورلکڑے دے روٹے ورلکڑے دا اور راجم کئی ہوئی چیز یو کار شورو کوما تاسو ملگرتیا کوئے یو کن کوئے سو کے ملگرتیا تا تیار نہ دے بیا دا خپل دا کور دا خلقو نائے پیغام را پور تا کو بہر تشو دا خلق چوئی کنا دا صفا غرطا دا صفا غرطا رستو خطل لے اولی دا کور نا آغاز کرے دے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ داد امام الانبیاء آغا وفادار بی بی دا آغا خزدہ ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ چی دے پا پیغمبر باندے خپل معلوم لگولے دے دا یودا سے زنانوا چی دا عرب دیر اللوی مالدارا و تاجروا دیر لوی کاروباریو دا دے پا کاروبار کے دیر پسونو خلق چی دے غیب کار کو او کل چی دے وعدد نبی کریم سر شوے دے نو چی امام الانبیاء اعلان دا نبوت کڑے دے نو دا ٹولو نا اول تصدیقی دے خزے کڑے دے ٹولو نا اول تصدیقی چا کڑے دے او داؤم یو عجیب خبر دا مردان والاو دا دنیا یو رواج دے چه خلق اومنی خو خز پالالا خواند نمانی دا سیدھو کنا خلق بوئی دیر لوئے سڑے دے خزای چرتا پالالا منی دا سے پاسانے نمانی بلکہ تردے پورے دا تاسو باوری دلی ویو سڑے ہو دیر نیکو زبرگو بزرگو دا اللہ ولی ہوئی طول دنیا منو خو بس دے خزے نہ منو بس سجوڑے نہ منو دوی چو سچ لکم چی دا خزم امو منی دا سے پدی آوا کی علوتے دے دا سے دا کور بار پا سہن کے ناسا دسی چی برکت لی یرا سک سڑے پا آوالو زی روان دے بیا والو دا سے راغے دروازے نا کور کے را روان شکور تا خزو تو اے سڑیا تو بزان تو اس ولی ہوئے بزرگ ہوئے ولیان تا پشانتی نہیں ولی خو آگئی دا لک ساتھ مخ کے چبرا پا دی آوا کے والو اترار یہ تا ولی دو خزے آگئی آو کنا سڑیا پاوالو تو ولی خودی تو ہوئی نو خزے دیور تو ہوئی خزے آگا زوما کنا یہ خط تو ہوئی زکدہ کو گوگ روان ہوئی کنا بیائی رد کو دا نمانی خدا دا امام ولی نمانی دا غی وجہ دا دا چی دے خزتا دا خلوت آغا رازو نا معلومی چی آغا بل چاہتا چی دا سنگ دے دا غی اسر جون دی چی دا اخلاق کور سنگ دی باہر سنگ دی دے کور سنگ دے او دا باہر خلق سر سنگ دے نو زکی غنمانی خو امام الانبیاء آغا حسنی دا کلچ نبی کریم اعلان دا نبوت کے کور تر آغلے دے لا اعلانی ہم دے کڑے وحی پر آغلے دا کور والا توی چی زملونی دسرونی پما کمبل راوا چوئے صادر راوا چوئے ساڑور لکی اول وحی چی پر آغلے ہوا رپی گی دا سے ساڑے دی ام المومین پہ کمبل واچو صادر پہ واچو نبی کریم ہوئی چہ خدیجہ انی خشیتو علی نفسی زپزان باندی یریگم بچا ماتا خطر علی زپزان دیر یریگم کے دیشی زندگی وفاو نکی چرتا مرگ را روان دے خو ام المومنین سوئی وی کلا کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحیم وتکسب المعدوم وتقری الضعیف وتصدق الحدیث وتعین علی نوائب الحق
کوئی کلا ہرگز نہ دا اللہ پا ذات میری قسمی اللہ تا چرے نہ رسوا کئی اللہ تا چرے نہ خرابئی ولی انکا لتصل الرحمہ تو خسل رحمی کوئے خلقستا نہ خپکی گی تے رضا کئے خلقتا محروم کئی تور لور کئے خلقتا تا بدوئی تور تا خوائے خلقتا تا کنزلی کئی تور تا دواگانے کئے انکا لتصل الرحمہ وتصدق الحدیث او ترشتی نے تا چرے دروغ ندیویلے تا دیر لوئی ملم دوست انسانے او تا چی دا غریبانانو خیال ساتے پا حق باندے ادرے گے نو دا صفات چے پچا کی اللہ دا سے کس چرے امن رسوا کئی مردان والاو خزد خاون تعریف کئی دا دلیل دا صداقت مصطفیٰ ہندے چے اول خز من لے دے چا من لے دے اول اقبل خز من لے دے او دادر تویما مردان والاو محمد ولی والاو کلی والاو واو رہے چے دویم انسان چے دے ہر سو کی منی خود نوکر خادمی نو منی دا سداو کر دیو بار دیر لوئی سڑے کور کی چھ ملازمی اگوی ماتا ہے پتا دئی ماتا وہی کنا تاسوی غٹان تو ورشی پلان کیا خدی اگر ڈرائیور نہیں تا پوسو گئی یا دا نور دا کور نوکر نگئے ماتا ہے لیرہ خپاتا بی خیوران سڑے دے ولی انسان دے خطا کی گی غلطیانی کی گی تینا خود زدر تویم دے امام الانبیاء دا پاک دلیل تو گو رہے دا سے پاک انسان دے چے خادم دا کور زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ نو پا کور کی پاتی کی گی دا آغا غلام دے دا نبی کریم چے دا دا مکی پا منڈے کے خرسید او ام المومنین خدیجت القبرہ غصتے ہو بیا دا غی وعدہ دا نبی کریم سرشوے دے دیم دا نبی پا کور کی پاتی کی گی مردان والا دا غلام نو دادر یمن دا علاقے دے مالدار کورا نہیں بچے ہو خوداکوانو اغوا کڑے ہو او بیائے خرسید راتلو دا نبی کریم کور تراور سید دے امام الانبیاء پا کور کے پاتی کی گی دا نبی کریم غلام دے او پلارے ور پس دا سے غمجن دے پلارے ور پس دیر غمجن دے دمر غمجن شوے دے چی پخپل بچی پسے شاعری شورو کڑے دا شاعر شو پا بچی پسے او سوئی بچیا تراغ پورے باز پا نرم بسر نسملم چی ترسو پورے میں تنے پیدا کرے زب خش نخرم ترسو پورے میں چی تنے پیدا کرے گرزی سرگردانا پلارے گرزی مامائے گرزی تونے گرزی مور غمجن دا اللہ اکبر دیر پریشان دی کی ورطا چا پیغام و رسو چمبارک شے ستاسو بچے چے دے اگا میلاو شو کم دے دے وی پا مکہ کی یو انسان دے دا اگا پکور کے دے دا مورو پلارو تونما بگانے را روان شوی دی نبی کریم کور تراور سیدل نبی کریم پی جندونا نبی کریم توئی چے زید منگ بچے دے دا غلام نے دے خو منگ استانا دخپل بچی خیر غوارو ملز منگ بچے واپس کا منگ پہ دیر لڑزی دلیو منگ پہ دیر دردی دلیو اللہ اکبر نبی کریم ہوئی چی ٹھیکنا زمان پہ اعتراض نشتہ دے کہ زید استاسو سرپ خوشحالیت لو نو زید نمانکوم راولے زید چرتا باہر تلے ہو چی زید راگے نبی کریم اللہ اکبر ناستے سنگا چی زید راگے پلارے یو دمون خطو پہ وقبل بچی پوئے او دا سینے سرے وہ لگاو جوخی کو ترونو جوخ کو نبی کریم ہوئی چی زیدہ اب وہ تویلیو چکہ زید در سر اتلو نو منکو میں نا خوکاغا نتلو نو پا زوری نلے گاو لارے وہی چی سنگ بنزی دا مور نا جدا شوے دا پلار نا جدا شوے پا غلامی کی خرس شوے چی دے سنگ دمر وقت بات چی مورو پلار وینی اگا بنزی اگا با خود چگی ہوئی عزیبا نبی کریم ہوئی زید تازہ مامین و محبتم لی دلی دی تازما پیار و شفقتم لیدلے دے
تا زما تربیت و تعلیم لیدلے دے او تا د مور و پلار غمین هم لیدلے دا استاد اختیار دے کہ زما سر پات کیگی نو ټول عمر با زما سر او کدد مور و پلار سر زین زدے پا خوشحالے لے گما دا ډیر لوی امتحان دے دی بچیلا دے خادم لا خو مردان والو حد کرے دے یو دمی چگوی یا رسول اللہ خرات پت دادا میں مور و پلار دی خو کلچستا سر زما تعلق راغلے دے ماد کائنات ہر رشتہ ستا پر رشتے باندے قربان کرے دا نظم خرات پت دا مور و پلار میں نو غلام امداد سے من لے دے بچوں کے او دریم کس آگئی ہر سوک بدی امنی خلقو تا پتہ نشتے خستاد بچپنو ایار ملگرے چرے دین منی در سے دو کنلا دا بچپن یار چی دین منی امدغا سے خبر دا ملگری یو دا اسکول ہوئی پا یو کالج کے سبق ہوئی یو پا یو گراؤنڈ کی لبی کئی لوشی بیا یو نا اللہ یو عالم جوڑ کی او دولور کی ملگرے پریدہ مڑا ماتا معلوم دے دا سی دو کن دین منی اللہ خود نبی کریم دا بچپن یار دا نبی کریم دا لڑکپن یار دا معشوم والی یار چے دے اگا ابو بکر صدیق دے زار شمد ابو بکر صدیق نا دا سے من لے دے چکل دا اللہ نبی اعلان کرے دے چا موجزہ غختلے دا چا دلیل غختلے دے چا بحث کرے دے چا انکار کرے دے چا جگڑ کڑی دا رستوی من لے دے خو ابو بکر صدیق آگا دے چی دا پیغمبر دخلینا اعلان شوے دے ابو بکر صدیق پٹستر کی من لے دے دا دلیلو دا پیغمبر دا پاک بازے او دا صداقت او دا سے نا پہ یو موقع نا کلچ امام الانبیاء دا معراج پشپلار دا مسجد حرام نا مسجد اقصا تا او پا مسجد اقصا کے تمام انبیاء راج مشویدی نبی کریم وی زمان خیالو چدا ٹول راج مدی خام خواب دوئی امام جوڑی گی سو فظننتو ان یکون لهم امام چک بے امام ہینن دا آدم علیہ السلام نواخلے تر امام الانبیاء پوری تمام نبیان دی موجود دی ہر سڑے بدا خواہش کی چکے دے شیما مخی کی نبی کریم بدے سوچ کے دیوی جبریل راغ زمان لا سے ہونیو وی تقدم یا رسول اللہ اید اللہ حبیبہ مخیشا چرتا چتراشی علتا دا ٹول نبیان مقتدیان خو جوڑے دے شیخو امام نشی جوڑے دے اور مخیشا نو نبی کریم دا بیت المقدس نبی علیہ السلام وی دا سے یوس پوڑے رالا سیڑے رالا معراج دیر یو پر نور شیدے چمک دے دمک دے بکی دا رالا او زپ روان شم ثم عرج بیل السماء بیا ازا اسمان توخی جولا یو دعا دری سلور پنزا پدی طولو اسمانونو بر روانیم او بیا واپس عمر عالم دا جنت سیل دا جہنم مناظر رات خود لی بیا واپس عالم چر راغ دا اللہ نبی تاسو بوئے چی دا خوب سو کلون لگی دلی کلون نا قرآن ہوئی سبحان اللذی اسرا بعبدہ لیلا طول اشپنا دشپی پیو معمولی غنی حصہ کی لگٹے تلے ہم دے پسونو کالو سفر تلے ہم دے واپس راغے ہم بلکہ دمرا ٹیم لگے دلے دے چکم کنڈی دے دروازے کو لاؤکر لاغا لا شنیگی چے پیغمبر لاڑوں اور راؤں گئے ہوں تاسو بوئی چے دا خو لڑ رہا دا سنگا در تخیب چے دا کمال دا نبی ندے دا کمال دا چاہ دے زکت آغاز کینوئی سبحان اللذی
نبی پخپل طاقت نہ دے تلے بلکہ چاچے بیلے دے نو اگا سبحان دے اگا دے کمزورو نہ پاک دے پیغمبر چے پخپل طاقت کم سفر کرے دے نو پاکی کی خود دیر روزی لگی دلی دا مکینے چے مدینے تا ہجرت کا سو روزی لگی دلی اگو رہے کر دیر روزی لگی دلی خود چے کل اللہ بوتلو بیا نبی تر آسمانونو پورے بیلے دے اور راویس او شپا معمولی غنے حصہ خوچے کل راگ نو سار دا اللہ نبی اعلان کئی مردان والا توجہ غوارم چے اعلان کئی سار وی چے خلقو زبیگا تلیم میراج باندے اللہ بو تلیم دا نبیانو سرمی ملاقاتو نہ کڑی دی دا انبیاء امامت میں کڑے دے مسجد اقصا کی دا ٹولے چی بیان کرل نو چی مشرکین واورے دل نو اگئی خود دیر بدبخت خلقو اگئی خود پا دی انتظار کیو چی کل بدے دا سے خبرہ کئی چی منگتینا سازش جوڑ کو پراپیگنڈاو کو نو اگئی پراپیگنڈا شروع کرلاو سوئی وی چی اے خلقو منگنوی چی مجنون دے منگنوی چی دیوانہ دے منگنوی چی دروغ ہوئی چوک پہ یوش پا کی آسمانونو تا خطیشی و بیارات لیشی مسجد اقصا تا سوک نشیت لے دا دا میش تو سفر دے اور دیلا پا کی آسمانونو یاد ہے من خوئے بس یو غوغائی جوڑ اکلا سازش شروع کو اور دا سے سازش کرے دے چے ابو جہل پا دی انتظار دے چے نور کسو خرابو ما کنا خود دد بچپن یار ابو بکر بخام خانن خرابو ما اگر بتے بگڑاو ابو بکر نو کو او ابو جہل پر دیر انتظار کی کل بدے رازی مردان والاو تیارو سے مالا وجواب سبحان اللہ سر راکوئے دے پہ انتظار دے ابو بکر صدیق دبار نراغے دے دے کلی نبہر ورطو تیرے او اغسر میلاو شوے دے وی ابو بکر تو خود تاجر انسانے کاروباری انسانے پوئے انسانے عقل مند انسانے سمامولی سڑے نئے عقل شو لڑے دیر عقل مندے وی ویا سخبر دا وی دارا تو ویا یو کسی انسانی او داوی چی پلان کی دے تلے اسمان تا پشپا کی تلے ما وہ اسمان نبر تلے بیا راغلے آیا داد منلو خبر دا آیا دا رشیا کی دیشی ابو بکر صدیق زارشم سوئی وی ابو جہل دا کتوئے نو دا منلو ندا زین منم دروغ دی دا کزویم نو دروغ دی دا داوا کزما پلار کڑی نو دروغ دا کبل چا کڑی نو دروغ دا خواورا ابو جہلا وہ مکہ کی یو انسان دے چنو میں محمد دے دا داوا کاغ کڑی نو ما پٹی سرگی منلی دا سو کی منیو کن منی ما منلی دا نو چی دا سی یار دا بچپن دے اگا منلی دا نو اگا صدیق شو چاچی ندا منلی نو اگا زندیق شو دا سی دا کنا یا تو صدیق کی صداقت کا اقرار کرو ورنہ لازم ہے کہ قرآن کا انکار کرو نو پیغمبر اعلان اخپلوانو تا ہم کڑے دے بیاد صفحہ پگردہ قرآن شروع کڑے دے اللہ و پیغمبر معاشرہ بگڑاو دا دی اصلاحو کا او کی دا اصلاح دا پارا میں در قرآن در کڑے دے کم کتاب قرآن در کڑے دے پا دی باندے اصلاحو کا دا دے قوم ما تا پتا دا چی دا دی ظلون سختی دومر سختی مردان والو چی ہر حیوان ساروے چی دے دا پخبل بچی باندے مینی زان پہ وجنی خود تکلیف تے نپریگ دی او دا دومر سخت ظلونو حال دی چی پلار اخپل لور را روانکی جندے پزمکہ کی خخی دومر سخت ظلونو چی دی چرت بدا خلق منی خو پیغمبرہ دا ام زما کمال دے دا چا کمال لے اللہ ہوئی چی دئی چی سمر سخت دی نو تمی اغمر نرم پیدا کرے دئی چی سمر سختی نو تا اغمر فبما رحمت من اللہ لنت لهم او دا کمال چی دئی سمر سخت لنو والدی نو ماورتا قرآن دا سی کتاب نازل کرے دے چی دا دا گٹ پشانتے کلک زڑونا چی دے موم کی دائی نرمی
بیان کا ہوتا قرآن شروع کو اقا دا گٹو پا شانتی زرنو والا دی رنو چی چرت خبر نمالا خودی قرآن دا غی پا دی زرنو کی او دا سے اثر کڑے دے جن دی بدلی گی او دا سے بدلی گی چی دا پیغمبر ہر ملگرے چی تیاری گی اگر دا قرآن مبلغ اور دائی جوڑی گی پیغمبر لیگی شاگردان تیاری امداد پیغمبر شاگردانو خلق رالل بنو لحیان وہی چیز منگا علاقہ کی دا دین کار چلی گی سمنگ لے دا قرآن سا علیمان راکا چی غیل تا قرآن بیان کی نبی علیہ السلام لس کسان ورکڑ سو لس کسان ورکڑ او پاگی کی داغی مشر کو حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو کی مشر کو حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ او حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دغی کرے دا روان شول خوچات پتوا چی دغا بدبخت چی دی دغا منافق دی دو کباز دی دروغ جن دی اگے دا قرآن دعوت لنبیلل اگے مرگ لبیل چونکہ عالم الغیب سوک دے کم چی اللہ منے اگوے دا غیب پا علم سوک پویا دے اللہ یو اللہ پویا دے نبی تا دا علم نو اویلے گلا چی اویلے گلا دے پلارا کی دا سی یو خوشی غرط چی ہو رسے دل نو 200 کسان نورم تیار کری وہ تا اطلاع کرلا چی دا سم کسان دا روان کری دی حملہ ہو کر اگر چی حملہ ہو کرلا دے دا مرگ آگا انتظام اوکو دے یو دنبر اغرطو خطل چرتو خطل او حضرت عاصم چی دے دا کمالو دے لوی تیراندازو دا سر غشیو غشیو سر روح چی دے بیگ ڈکتے ترکش کے پراتے دی دے برو خطو وس دا کتن آگئی برا خطے نیشی دو بری ندون را گزی گی پیشانی جوڑا شچوس اور سچلو کو نو مشرکین یو دم پتے نکی دا نو چگے کڑے ہوئی وی منگا تاسو تا اے سم نویو امن دے رازے امن درکو صدرکو امن درکو را کچھ شے پخوابا چچا دا لفظ دا امن ہوئی کنا دا دکانی کرخو بیا بے دا غین خلاف ورزی نکو نو دا طول نور را کزیگی خو حضرت عاصم نکوزید اگوی زدان نوارم چی زده یو کافر دا مشرک پا پناہ کے لارشم زده پناہی نوارم ہر سڑی اخپل آگا اعتماد دے نکوزے گا میں پتا سے میں اعتماد نشتا اگر گورا دا طول ملگری دی را کوزیگی وی دی کوزیگی زن در کوزے گا چی نور را کوزشل حضرت عاصم یوازے دے ولار دے دے ورطا دیر سوے خون را کوزیگی نو اگر جنگ شروع کو او دے غشی ورے دے وی پا لامی دے قسمی تاسو تپت دا تر سو پوری چی یو غشی را سروی خطاب نزی او بیا چی غشی ختم شل بیا با پتور باندے مقابلہ کوما چی دغی کار نکو بس بیا خیر دے خستاسو پا پناہ کے نداخلے گا او دا نن سبا حال خدا دے دا خلقو چی زان لرکشو مواخلی دل یونیم لاکھ 2 لاکھ روپو نوغی تا سپلے زلندکی دا کنن رکشت سپلے لپ پناہ کی ورکی دا بے بچ گئی دا 6 لاکھو بنگلہ جوڑا کی نو بارے پہ کٹوئی الٹا کی دی اللہ کہا دا ولی دا کٹوئی بے بچ گئی کر جی آو خکری پہ وہ لگئی یا 70 کپڑا ہوتا زلندہ کی زمانکلی کلتا یو دکاندار دے نائی دے دا ختم متوارا کئی یہ رضی لالم میں اخترال برابر کے چدا سے میں ہوکتا نبرا پا دروازہ باندے دا گوڑے آگا نحل لگولے دے نحل دا آسا دا خپی دلان دی نہیں ہے اس پا نحل آگئی لگولے میں لکت دا سے شرے ہوئے خندلوی تا سے خود نمانے جی میں شکر دے سڑیا چی دومرا گوائی خور کوئی دا ہم غٹا خبر دا ہوئے شوئے دے خلقو چونکہ زمانگا علاقہ کے دا تیارہ دیر زیادہ ہوا
نو ما کار شروع کنو مشکلات را تم ډیر زیاتو دومره زیاتو چې کله دوه ډلې شو او زبر د جماعت چونکه زوم پښتون ما نو چې یو پښتو شي یو قرآن توحید شي بیا بچرته ما به د خپل جماعت په سین کې ناسو ما درس به مې کاو مې څوک اورې نو ټیک تا نه اورې مې اورې خو زه به کوم ما به درس کو د گاون کې داسې کورونو نور خو پرې د غزنانه دومره مخالف وي چې کله به ټماټر کله به هغه کله به ګټه راورولې لکه پرې دا باران به موريږي نن به زوم وروم باران خیال مشتا نو داسې حالاتو یو غریب عاجز مستریو بیلکارو الله ته دا مسله دماغ ته کوزه کړه وې منله درسته بناسو او د نورې ډلې سره به هم د ورځې میلاویت نو دا زمونږ ملګري پر زنګنونو باندې داسې دړ راغی هلته یو کس ته ولاړ هغه ته وویل یار حاجي صاحب په دې زنګون باندې مې درد دی په دې جوړونو کې څه وکړم نو هغه ورته وایي نو ښه ما سره حل شته خو ته منې نه هغه وایي څه مصیبت تاسو کې دا دی چې پنجپیریان یې وهابیان یې د الله نه علاوه بل څه منئ نه نو کنه اوس دا کته قبر دی ډورا شاه ورته وایي هلته مزار دی هغې ته کوم څه نوم وایي ډورا شاه ډورا په انکو کې کوڼ ته وایي څه ډورا پلانکیشن هغه ډورا شاه ما وی چې ډورا دی نو ستا به ساوري یو کوڼ دی یو مړ دی خو دماغ نه کنه دا قبرونه سټي ټول عمر داغي دماغ چرته کار کوي نو ماته چې قصه وکړم مې شکر نه کړ د الله بندا چې دوم دا گواہی ورکړه چې د الله نه علاوه بل څوک حاجت روا ته نه منه نو حضرت عاصم رضی الله تعالی عنہ مقابله تر اخیری حد پوری کړي تر هغه حد پوری کړي چې غشي ختم شول نو تور راواغست جنگ شروع کو چې ګوري وجود ټول د وینو سر دے لہو لوحان دے ایک ہی آواز پکڑ کے ولاڑ دے قصوری صد مردان والو جرم صد مردان والو جرم دادے چھ داللہ قرآن دا پارا روان دے داللہ پیغام رسول دا پارا روان دے او نن پوینو سر دے چھ مرک ٹیم نزدیکی نو پوشو چھ دے خما وجنی نو زمان سر بکٹ کئی ماں و ٹکڑی ٹکڑی کئی نو تورا چلے یو پتہ کا ٹیم کی یو نعرہ لگول اللہ تعالی کی سوئی وی اللہم انی احمی لکا اليوم دینکا فاحملی لحمی اللہ ماستا دا دن دا بچاو دا پارا زان وجلے دے اللہ نظمہ دا بدن حفاظتو کے اللہ ماستا دا قرآن دا حفاظت دا پارا زان زخمی کڑے دے اللہ زما دا بدن حفاظتو کے اللہ زما بدن دا دے پلاس کی ورنکڑی اللہ اللہ اکبر سنگت عاصم شہید شو دیو غرزو را واپس شو چرا واپس شو لگ مخ کی رالنو اگا یو ورطه دا اللہ بندگانو چم او وجه نو اسم پری ورش سر تا کٹ گئی نو دی بیا واپس رال چرا اللہ اگا نا سر کٹ گئی چی خوال رازین واللہ دا گبی ندا مچے دا شاتو دا مچے نہیں دا پا اگا باندے ٹولی جمع کرنی نو دا شاتو سر خو پتورا پا غشی مقابلہ نکی گی دا مچو سر او دا سے یو ڈرون دے کنا چی چا پورن خلی جو بس شونو اللہ پڑ سی نو اگئی وسو کو مچے نلری کی حفاظت کئی اونشو دا غینا اگا مشروے پریدے چی دا مچے تی لری شی لگ سات رستو براشو سباتا براشو دی چی لاڑل دی چی سنگ لاڑل اللہ دا بر دا سے باران راکی کو دا سے باران ورید جد حضرت عاصم اگا وجود اور جسم دا غزینو بو یوڑ بلی لاقیتا دا دی پلاس کے ورنکو عرض میں دا کورنو دا قرآن رسولے دے نن ہم چتا سے قرآن بیان ہوئی زانتا ہے بلتا ہے خود نہ کوئے خلق بدر تا رکاوٹو نہ جوڑی گی سوک بدر تا خوئی سوک بدر تا بدوئی خدا بنا گورے زکا چی پا دی دنیا کی دا سے سوک نشتا ہے چی ٹول خلق ورطا خوئی او دا سے ہم نشتے چی ٹول ورطا بدوئی دا سے دا کنا دا
که یو کستا زنی ورته خوی نو زنی ورته او که ډیر ورته بد وي نو لږ ورته بیا هم خوی نو سړی بد ولی کوي ښه کوا که څوک بد وي او که الله ته ځان مه پړوه چې الله ته پړ نه کنه د کتنو مخلوق پروا مه کوه چې دی هر څه کوي به لګیا وایي الله اکبر. او یو پاغې کې حضرت زید و حضرت خبیب و هغه هم گرفتاری ورکړې وه که نه حضرت عاصم نو ورکړی شهید شو نو خبیب خو گرفتاره کړی و دی څو وخت په قید کې وساتو تکلیف یې ورکو چې باز شه هغه چېرته واپس کېد د دین نه اخر هغه وخت راغی چې اعلان یې وکړو چې سبا به خبیب پانسي کېږي سبا به خبیب پانسي کېږي ټول کلی راجمع دی او حضرت خبیب له میدان کې د پانسي ګاټ جوړ کړی دی دی داسې په زنځیرونو تړلی را روان کړی دی چې راولي میدان ته نو ټول د مکې خلک ټول راجمع دي څوک یې په غشو ولي څوک یې په کاڼو ولي څوک ورته بدې ردې وي او دی داسې را روان کړی دی دی چې څنګه تختدار ته خیږي دا خلق ورته وایي خبیب څنګه چل دی سرمان دشتا وی ارمان میشته وسو وی ارمان بدی هغه چې د بس ارمان ډیر غټ وی ارمان می داده چې ما پریګ دې چې په تخت دار باندې الله ته یو سجده وکما یو 2 رکعات اجازه راکړي اخیری وخت ہے کنه دې چې ودرې الله ته او نفل کولل سجده زر وکړه سلام یې وګرځاو را پاسې وی ملګرو وی چې اے دشمنانو واوره دا سجده می زر زکه وکړه کله مزه دومره وا زړه می دا نه غوښتو چې د سجده نه سر را پورته کم ډیره مزه وا خو زر می سک سر زکه را پورته کو چې دا ونه وې چې د محمد رسول الله غلام او خادم د مرګ نه وې اره دا ونه وې زکه می زر سلام وګرځي هغه ورته آزادو دی دومره خو ہے کنه چې کاش نن زما په زما پیغمبر وې دومره خو ہے کنه دا الله بندا سوئی بے بدبخت دا خستاسو خیال دے کہ زمان دا تپوس کوئے نو ز خدا ویما چه زما غندے پزرگاو جانونا پانسی شی خود ما پیغمبر تا دی دا پختو کی غنم نبرداشت کو ما داغا پخپا کی دی غنم نخخی اللہ اکبر دا سے خلق دی دے چه پانسی تا خیجو نسوئی شیرون خود دلتا دیر آسان دی خو پانسی تا چی خیج نسوئی وی فلستو اوبالی حین اقتلو مسلما فلستو اوبالی حین اقتلو مسلما علا ای جنب کان للہ مصرعی وذالک فی ذات الالہ و ایشا یبارک علا اوصال شلو ممزعی فلستو بالی حین اقتلو مسلما دا اسلام پا حالت کی چکما اوجنینو زما پروا او کما ٹکڑی ٹکڑی کی نو پروا نشتا دے اللہ زما دا وجود پا ہر ٹکڑ باندے ببرکتون نازل کی دے پانسے تو خی جاؤ پانسی شو خود قرآن دا دعوتو دا مشن نشاتا نشو دا آغا مشن دے رونو باران ستا وریگی با تاسو خونے یتن کنا وریگی دی اللہ اکبر دا آغا صحابہ دی زکر دا اردو یو شاعر وی گلو عشق میں ڈالا گیا جلاد کا پھندا گلو عشق میں ڈالا گیا جلاد کا پھندا پکڑ کے دار پہ باندھا گیا اللہ کا بندہ خدا جانے محبت کے یہ کیا اسرار ہوتے ہیں جو سر سجدوں میں جھکتے ہیں وہ زیبے دار ہوتے ہیں بڑھایا مرتبہ کردار کا گفتار کے اوپر بڑھایا مرتبہ کردار کا گفتار کے اوپر کہ واعظ برسر منبر و غازی دار کے اوپر عزیزانو
مشن دا قرآن در اللہ والا کرے دے دا قرآن با ازدہ کوئے ہو کہ نوے ازدہ کوئے دا برسوئے ہو کہ نرسوئے دا قرآن بیانولو والا مرستہ کوئے ہو کہ نکوئے گرانا دا آسان ندا دیرہ گرانا دا خود منگلہ چدے سرٹیٹی ملگری ندی پکار ہمارے ساتھ وہ آئے جو سر اٹھا کے چلے دادا غیرت مند و خلقو کتاب دے انشاءاللہ دا با منگ بیانو ستاسو دے زائے کی مدرسہ دا رونو خور سرم رستہ کوئے پا ہر انداز کوشش کوئے چی دا آبادی او دا قرآن دا رناگانی تے خوریگی ستاسو کلی تا و بہر تا زندگی باقی ملاقات باقی آخر دعوانا ان الحمدللہ